دا خکل محبوب پیغمبر زمونگا ربیع الاول میشوا عزیزانو د پیر مبارک و رضوا د سار سلور بجی شل منٹا ٹیم دے د امینی رضی اللہ تعالی عنہا طبیعت کی خکلا راغ للا ام ایمن نچا تپوس کرے دے تا دا سی خزلی دلے دا چه وقت ولادت کی اغا خوش آلوی اغا جاڑی نا اغا خپکی گی نا ام ایمن می ورت اویل واللہ اغا خزبی بی امین وا چا تپوس کو اے ام ایمن تا دا سی زنان لی دلے دا چه د خپل بچی د پیدا کې دو نوڑان دے خلقو تا زیر ورکے خلقو تا وی ابو پسی زنانا کوئی تزی د زنانو رسی بوکا باندے د کوئی تل تزی بی بی امین اغموروا چو کوئی تا براغلا د کوئی ابو برلان دینا براراغلے تا سے بوائی و عبد المتینہ دا خبر چا کرے دا زما سکار دے زما دمر خلا دا دمر غٹ خبر ور باندے ولی اکما دامید سیرت ابن حشام خبر دا داد جلال الدین سویتی رحمت اللہ لے خبر دا زما دمور دخلی قور دے بی بی امینہ مبارک می فرمائی دے وجنز خلق تویم او اغیار وورے واللہ دو تمامو پیغمبرانو امام امام زمانگا نبی دے سنگا چی زمان نبی دو تمامو پیغمبرانو امام جوڑ دے واللہ زمان دو نبی والدینم دو عامو خلقو دو والدینو امامان دی زمان دو نبی دو والدینو احترام پکار دے زکا دا خو اغا غیگا ندا چی عام سڑے پیدا کیگی عام معشوم پیدا کیگی عام معشوم پیدا کیگی دا خو اغا موردہ عبد المطلف سیب دا بیت اللہ نراغے پا بیگا تشپا باندی با آقا دنیا ترازی بیگا تشپا باندی با سگ رازی سر آقا برازی عبد المطلب سیب دا بیت اللہ نراغے زکا داد بیت اللہ شریف خادمان دی داد بیت اللہ شریف خدمت کو ان کی خلق دے دی خاندان تا دا بیت اللہ شریف خدمت اللہ ورکڑے دے عبد المطلب سیب دا بیت اللہ نراغے بی بی امینی کوٹی مخیط والار دے بی بی امین می دننن نوزی دا انگور کوٹا دا دا آغی بچی کوٹا دا چی سوک پا مدینہ منورہ کے وفات شوئے دے دا اغی عبداللہ بچوڑی کوٹا دا کم بچی باندی چی خسنے خطلے ہو دا عبد المطلب سب نظر خود لے ہو کزا ما دا کارو شو زبیو بچے علالو ما اغا خسنے پا عبداللہ سے باندی را خطلے ہو دا خو اغا عبداللہ کوٹا دا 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 اغی عبداللہ دا ناوی کوٹا دا عبد المطلب سے بار والار دے لان دی گوری سترگو نے اخ کے روانی دی مورد سرداری کونین میں یو طرف تا سادر پا مخبان دیا چولے دے دا عرب زنانوں کی حیاء دے روا واللہ العظیم عبد المطلب نچا تپوس کرے دے او عبد المطلب تا دا سرداری کونین مور مخامخ لی دلی کنا اغا مبارک ورتوئے واللہ العظیم ما دا امینی مخب کلاو نظر لی دلے ندے سو جدائے ورتوئے امینہ کی دمر حیاء امینہ با دمر حیاء سرگر زیدلا بی بی امینی با دمر حیاء کولا چکل با زمان نظر پریوتلو امینی با مخبان دے سادر راتاو کو عزیزانو زمان دا نبی مور دا عامو میندو پشانتے ندا ٹولو اے ندا زمان دا نبی مرد ٹولو میں دونا اعلا دا زمان دا نبی پلار دا ٹولو پلارانو نا اعلا دے زمان دا نبی کل دا ٹولو کلو نا اعلا دے زمان دا نبی خار دا ٹولو خارونو نا اعلا دے یاد ساتے زمان نبی اغزاتے بی بی امینی توئے
اے بچی جانے ما خوچا سر ملاقات شو اے بچی جانے تا تولے شمنا اے بچی جانے سخوب دلی دلے کنا مور مبارک میوی ما خوب لی دلے دے و بابا جان ما خدا سے خوب لی دلے دے مور استاد خوب نہ قربان شما دنن زمانی زمان پشانت خوار پڑا کوئے زد ام پیغمبر مور سکما و ما د پیغمبر د مور نہ قربان کی و ما د نبی د اغی اوخی نہ قربان کی چی د نبی مور ور باندے سور لی کڑے دا زما د نبی شان سمر شان دے یاد ساتے کلچ خلب ادب شی بیا ہر ہر صد خلے نہ اوباسی شان د رسول اللہ کی ابی جہل بے ادبی اوکڑا زے جہنم شو شان د رسول اللہ کی ابی لہب بے ادبی اوکڑا سکت رہی دے جہنم تلاڑو شان د رسول اللہ کی دا ابی لہب خز بے ادبی کڑے دا زے جہنم دے یاد ساتے اے امت محمدیہ ایمان بال کامل شی چہ رسول اللہ زانتا دا زاننا دا خزنا دا مورنا دا پلارنا دا بچینا دا نوسینا اد ٹولو کائناتو نا بزانتا پیغمبر دا ٹولو نا اعلا او اول گنے نبی بد ایمان سوی کامل بھئی او کنتوے چھنا دائی نمانم دائی منم او دائی نمانم دائی نمانم نتے ممانا منخو الحمدللہ دا نبی مبارک اگا وینا مبارکا چھ خکر کے لار خکر پیجنے حجامہ چھ ورتوائی اگا وینا مبارکا دا خو یاد ساتے علماء پا دی باندے پوئی گی دا وینا سکل جائز ندی دا وینا سکل جائز ندی خود عشاق و طبیعت اگا سا عجیبت طبیعت تے دا عشاق و طبیعت سوے اگا دا نہ برداشت گئی وی خیر وے زدے لگ دا سے عمل اکم خوچ زما دا نبی دا وینی بیدہ بھی ونشی دا پس مکا سنگ غرزے محبوب برتوی دا سے زکی چپکا وی غرزوا بوتل تشکا کر تشکا چیزان دا کلو زیوی آئے آئے آگا چی دا سے ڈڑی تشو دا سے اولی دل چی آقا خبراتا نگوری زما حبیب خبراتا نگوری با دا سے غلی دا سے کلو واہ واہ دا محبوب مبارک دا بدننا اگا تلی وینا اگا دا صحابی خیٹ مبارک تراغلا سم مبارک شنڈی دی چی زما دا نبی شنڈی مبارک وی زما دا نبی وینا مبارکا زما دا نبی دا خلی مبارک خبری آہائی ربا محبوب با تاواز کی راش دیخوا اللہ اخبر نبی تا اطلاع ورکی جستا دا وین سرستا عشاق سم معامل اکڑا ننگا زمانگ بشانت شیخان وی زمانگ بشانت دا او زمانی متقیانی اگی بس اس دلیل نہ پیش کئی لیکن دا عشق تقاضا دانا دا دا عشق تقاضا دانا وین دی سکڑا محبوب تارا تول دا سی خزان تا زیکی دفن کا جی ما دفن کڑا وہ سکی دی دفن کڑا وہ یا رسول اللہ دا چا نظر بور باندی نپری وزی بیاتا پوس کی س صحابی ورطا اشارہ اکڑا ہوئی اگے اس کلا نبی علیہ السلام ورطا ہوئی راشا ستا بدن با دا جہنم اور نمسکی او ستا دا بدن با دا جہنم اورم امان غواری دا تقاضا دا عشق دا سشیدہ دا سشیدہ نوچہ دا چاپ اسی نکی عشق یا غبا دا خبرو کی چھ ماتا زما حبیب دا ارچانا اعلا دے لارم ماتا اعلا دے واللہ عبد المطلب سب منگتا اعلا دے ماتا زما اقبل نظر را دے زما دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خاندان متعلق اوزان تا رہا دا کہ پدے ماتا سوک عرص ہوئی وئی دے خو ماتا دا حضور پاک خاندان دیر گران دے واللہ دے زمان زرنو کی دا غمین قائم و دائم و اساتی دا پیر شپاوا 4:20 برا سار کی بی بی امینہ ما خام ورطا عبد المطلب سب خوب بیانی پردکی بی بی امینہ والاردہ بچی تا سخوب لی دلے آو بابا جانا ما خوب لی دلے سخوب دلی دلے اگا ورطوی ما دا سخوب اولی دو خوب گورم اے بابا جانا زماد شانا یورنا روانا دا نتسنگوے چی بی بی امینہ نمانم مورد موسیٰ تعالیٰوی الہام کم مورد موسیٰ تعالیٰوی و اوحینا الہ ام موسیٰ
منگ الہام کو وحی پمانا دا الہام دا دلتا منگ الہام کو مرد موسیٰ تا چی زوی در تا مادر کو زوی می در تا غیق کے درواچو رب ور توی از دی بچی حفاظت کم پا اغا چا باندے چی دا چا نتا استا خاون یریگی دا چا دا وجن چی 70,000 وڑ وڑ ما شمان دی فرعون ظالم تبا کڑلا اغا ما شم با دا فرعون کور تبو زما او دا فرعون پا غیق کے بے غٹو ما نو عزیزانو زما نبی واللہ دا موسیٰ امام دے زمان نبی دا ابراہیم امام دے زمان نبی دا عیسیٰ امام دے زمان نبی دا اسحاق علیہ السلام دا یعقوب علیہ السلام دا یوسف علیہ السلام امام دے زمان نبی عزیزانو یاد ساتے دا یونس علیہ السلام امام دے زمان نبی دا نوح علیہ السلام امام دے نو یاد ساتے دا سلوی شان پیغمبر دا اغی مرتبا اللہ رب العالمین ولی خوب کے دا نظارے نخے ما خوب اولی دو اے بابا جانا خوب گور ما زماد شانا دا سی ورنا اسمان تزی سوخت پورے زما نظر لگی زما رنا ما تخکاری صدا سے ٹمراغ زما رنا زما دا نظر نپنا کی گی لیکن زبیا زما نظر تلاش گئی دا دی رنا پسے دا خبر ما دا سیرت ابن حشام نوکڑے بل بیان کی دیزے پوری دا نورا نشتا چی رنا لارا او بے رنا سلور دیشوا لیکن یاد ساتے زما رنا لگتے ما پوری زما خوب کی نظر تلاش کولو مالی دلو ناگہا نظما درنانا یون جوڑ شلا سحی سمشرق تلارا سمغرب تلارا سشمال تلارا سجنوب تلارا او اے بابا جانا زما دے ونی دو زما درنا چکم ون اولی دل اغرنا چو ون تے جوڑ شوا سخلق لگے دی اغون وخی سخلق لگے دی اغونا صدا سے خلق دے دا اغی خلق اللہ سنے انی ولا واللہ العظیم زما محبوب زما محبوب ابو بکر صدیق تے دا غارے سور پش باباندے ویل اے زما دا غار یارا اے زما دا غار یارا اے دا اسما پلارا اے دا عائشی پلارا اے زماد سفر ملگریا اے پا ماگرانا زمامور پا خوب کستا پشان تے کسان لی دلیو چے خلقی زماد نبوت ونی نمانی کولنو اغی کسانو کے تموے اغا کسانو چچا ونی نخلق منی کول دا خلقو نیت برگی اغستلو خلقی مخ پشا باندی والو پاگی کے تموے پاغی کستا پشانتے نور کسانمو پاغی کی زمادت رضی علی المرتضاو دا غو کن آگا چکم کسانو بید آوانا بچ ساتلے وا علی پا کیو عثمان پا کیو دا ٹول صحابہ 1,24,000 1,10,000 صحابہ زیادو کم دا ٹول دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت دا ونینا دفاع کون کیوں 1,10,000 کسانو قربانی ورکڑا سرون ایلاس کی انیول اسلام زنگلی ترا اورسی دو اسلامی چین تا اورسولو اسلامی روس تا اورسولو ایران انڈیان وارو عزیزانو داسی گرد دنیا نشتا چی زماد نبی صحابی ورسی دلے نرے او کسان سمرو 1,24,000 یا ورواتی امدہ غزیت براولو خیر دے منگ پا کروڑو نو باندیو اس پا کی بل پاس کی گی رو رو چی جنہی اوالک با موادک کئی وی یو چی اوچو توم واللان دی بل لازی گل دکتو گل لازی اس پا کی بل امام علم را روان دا خون خوب ادا گئی چو وچ جنکو تا دا خیر انشاءاللہ اغیت دا لکانو گڑے گانی اخلو لکانو تا بیاد جنکو بنگڑی اخلو بلو ندا زمانگ دا مسلمانانو حال دے تو نالت شاو پدا سے حکمرانانو شا تو نالت شاو پدا سے مشرانو شا کدا دا ہری خوری وی
والله العظيم دابا د اغي غيرتي عمر دوران دي الله تسوي لگ دے گریوان کے سوچ پکار دے لگ دے خپل گریوان تا سڑے اگوری مڑا بازی خبر خوب پخلا رات لے واللہ کے خون کئی منگوے اوچھے دے دے خلق دا چل سنگا بے دبید ریرہ مافی زمنگ دا حکمرانان ٹول پا ٹولا دے دے غربی خلق دے دے کلتور نڈیر متاثر دی و ظالمانو و بدبختو اگوی خو نا پلار پی جنی نا مور پی جنی نا خور پی جنی تا دا اغی کلتور نا اثر ماخلا تا کلتور دا جناب رسول اللہ نا اثر واخلا تا دا پیغمبر علیہ السلام سیرت مطالعہ کا تا دا دنیا جون دے مرا شپیتا کالا بعد با اسو کم نیو دا جناس دے شپیتا کالا مشکل دا کبکیو نو پدی جون بانی سکے مرا دمرا دمرا بغیرتوب دیو مسلمان معاشرے سرا نبی علیہ السلام بس سوی قیمت پا ورز باندی زبدا حجرت نا خبر شروع کم خلق دلتا یا خبر کم غرض میں دادے چی پیغمبر علیہ السلام دا پیر پشپا باندے بی بی امینی خپل خوب بیان کو سار صوبہ صادق ٹیم باندے دا دو کون سردار تشریف آوری اکڑا غی کچی معشوم پیدا شی دا یاد ساتی دی معشوم تا زنانا جامع اغندی سورتا اغندی سورتا اغندی یعنی معشوم دنیا تا چرازی نو دے دے بدن لغڑ وی او دنیا نا چیزم سبیو لغڑ بیو اخیری جامعی دا نم پا تختل رکی دا بازی خلقونا کمیس اوزی دا بازی خلقونا کمیس نوزی دا غلاس نرا قد کی گی نرا غنڈی گی نصیدہ کی گی بس یو شان پروتی کدا سی پادشو دا سی ویو کدا سی ویو اللہ مدی پردو ساتی لیرہ گران دا یو چا جنازی لطلیوں نو باقی دا سے ڈولے گوندے جوڑا ودا سے نو ماں مرگر تو مال داخل خوبیخی دا سنت نا خبر ندی مولی سے بتمال مال مولی سے دا ڈولے خلق پا زنانا وہ جوڑائی دی بانے دا ڈولے سڑی بانے مو سڑی جنازی در آگلی پلان کی پلار ندے مال دا بیان با اولی لا خزرائی خپنشی توکل پا خدای چی مولی سے بستامخ کے دیم خدای باک سوگنا دا کی خبارا لنمی زکا نالم دا بے عیب خکارا کی دل دی نو اے ما تا مولانا سب غلی وی مولی سب چپ شا ما ولی وی طول دس راغون پرو تیدا سی وی نور حالات دویلو ندی ما ولی رشتی او ویا مولانا سب ستا خو وسر نیزدی تعلق دی رشتدار دی چی عملی سو ما تولی صرف تکبر بے کولو روجتی یو ند قضا شوی پیرو رز دی زیارت و رز دا روجتن دا قضا کردی منزون پا خپل زیبان دی خروجا دی پیر او دی زیرت دادن دی قضا کری خویی او شیب پکیو چکا دی خزنیم تپوسو کیو نامورانا سبستر گیڈا کیڈا کشو بس ما تلا شاپیر اکم البس نامورانا سبستر گیڈا کیڈا کشو بس ما تلا شاپیر اکم البس مازا کچا تپوسو کیو وطمی دا پدی پسی جاڑی چی سڑی دی ریخ روخ سڑی و لارو اس خو چا تپوسو نکو مالی مال مولانا سب بخل لاس کی دا وی ہر سی برابر خو تکبر پکیو مامخ کی جمعہ بانی تکبر متعلق اور ادا بانی منگ زکر بار بار زور روڑو چھے تکبر اللہ تا ندے خواہ یہ صحابی را روان دے پیغمبر علیہ السلام دا حدیث چاہ روڑے معاذ ابن انس ابن ماجہ را نقل کرے دا حدیث تکبر پوری معاذ ابن انس رضی اللہ عنہ مبارک فرمائی وہ یہ سرے را روانو جمعہ تا دا جمعی روزوہ او سپونو کی داسی اچھت قدمون آغسل پہ یو بل باندے وی نبی علیہ السلام یاد ساتے پیغمبر علیہ السلام بعضی وقت کی دا حکمت توجہ چاہتا آواز نگے دا کارتا غلط کے دا پدی دلیل ندے چھے نبی علیہ السلام سنیدی ولنو دا جائز دے نبی علیہ السلام چھو اولی دل مخ مبارکی تینا داسی وارولو صحابہ حیران شو چھے دا مخ نبی علیہ السلام ولی وارو ورطویلی رونو لیکنن چھے داستا سے پس سپورو بانی داستا سے را روان دے قیمت پا ورز باندی با داستا سے پلوی تاسی با جنت تزیو پا دے باندی با داستا قدمون آڑوی دے با دے جہنم پا کند کی پرو دی نو یاد ساتی تکبر اللہ تا ندے خوخ اللہ تا عاجزی نی رخوخ منگو تا سن پیدا سم خلقنا نطفہ نطفہ و تاسی ٹھول پی جنی منا پا کپڑا او لگی گی سحالاتی دا سیز دے دا زمانگا گا اصل مادہ دا گوا او بیرونو چی دنیا تلاو نسو لگڑو دبل چا
جامو ته مو انتظار کول چې اوس براته د بکر جامې را اغوندي که د زید برا اغوندي که د عمر برا اغوندي که د وراره به که د تره به خو جامې به اوس را غونډۍ راته او هغې کې به مې تاوی صحیح شوه سردار کونین مبارک مور غی کی د بی بی امینی مبارکا سترگی مبارکی لا غوړی گینا ناگہان د بی بی امینی نظر پر وتلو اغه ماشوم چې غی کی پیدا دی اغه الله رب العالمین تا سر په سجود باندې پروته بی بی امینه ماشوم ته ګوري په ماشوم باندې مزیدار کپڑا پرته دا بی بی امینه وای ما سره زما بچی سمرا زمانه تیر کړی دا ما د خپل بچی عورت لیدلې نه دی ما د خپل بچی عورت په نظر باندې راغلې نه دی زما د بچی داسې ماشومتوب دی د وجنا چې ماشوم پیدا شي لومبی زنانه هغې د پاره د غسل انتظام کوي حافظ لیکلی دی فرمایي بی بی امینه وای وی زما په غېږ کې سټیم د پاره ماشوم پنا شو ما ماشوم اون لیدلو لږ ټیم بعد زما ماشوم ډیر مزیدار کولی کپڑو کتاب سرگی ورت تورے د جنت پر انجو باندے خال لگی دلے زما پغی کی پروتے ما تد کلی زنان اگی پوری نشویرات للے چی زما بچے پردکی اتڑ لے شو زما بچے پردکی خوندی شو و محبوب استاد شان بیان دے و آقا استاد سیرت بیان دے یا الہ العالمین تمنگ نہ ناراض مشی خدایا اس نے زمنگ جب بے ادبی ان کی زما محبوب مبارک میں پٹ سترا کھلے تکے تور استرگے پرنجو د جنت تورے اللہ د امینی پغے کے پروتے بی بی امینہ مبارک ہوئی ہوئی عام طور سر د معشوم سینے تضرت وی بی بی امینہ ہوئی وی ما ول چې زما ماشوم کې دو سر عام طور سره د سنانو بیماری راځي دی باندې علما پوئږي د علما او ته پته ده بی بی امینه وای وی قسم په خدای چې کم د عام ماشوم نه بعد کومه بیماری راځي زما دې د خدای په ذات قسم وی که زما د پیغمبر ښکلي بچی نه بعد ما هغه بیماری په سترګو لیدلې زما د نبی مور وای وی بیا ماشوم چه کلا سینه تا مور اچهی دغه وقت که خود مور اعضا خاص کرده پی ورکولو زی اخو خام خادا حالات دا سوی چه زنانه بانه دیر تکلیف تیر شوی بی بی امینه وی والله العظیم زما اغا حصد رو دلو دو سردار کونین دو شندو چه کما غخ مبارک بانده داغی شند مبارک لگی دلی اللہ رب العالمین داغی دو سپایی انتظام ورته مخ کنه اکرلو الله اکبر زما د نبی ماشومتوب کم زی بیان کم نبی ما دی وجنه خبر رانه اوږدیږي وزم د موسی علیه صلات و سلام د مور لګه خبره کوم درته دا په تایید دی کې کوم چې د نن زمانی خلق دا غوی ذهنونه کاګو شو جبې کاګې شوې عقیده یې ګډه وډه شوه خبرې ګډې وډې کوي زویم زمونږ د ټول اهل سنت والجماعت اتفاق د څلورو ائمو اربعو دا دی چې زمان خپل پیغمبر د تمامو پیغمبرانو نه افضل او بهتر دی ټول وی بشک الحمدلله زما د نبی مورم بهتره ده